Action. جاوید لاره کې ولیده او دا خو ډېر زبردست انسان دی. دا خو چې لوبه دغه اکشن اکشن زه منډه کا ډانس پته زمن نکا کاس اور دی غبلتا بس ترالی او چرته تلوی اکشن دا خبرې پرې دا چرته تلوی کم زینه راغلی ته اوکے اکشن زیدا لک دی خو اکشن زیدا مونږ به زیدا ستاره مهرباني خو مونږ تر کومه تا پور باندې بوجو اکشن زایدا ستا ډیره مهرباني خو مونږ به تر کومه پورې پتا باندې بوجیو.